زنگ پا دی خپل معاشره کی پا عرف عام کی دا دروغ عیب دے کہ صفت کمال دے؟ عیب دے کنا، گناہ کبیرہ دا عیب دے، نقصان دے کہ قرآن و تا گناہ کبیرہ نمی ویلے زنگ پا عرف کی دا عیب دے، نقصان دے. دا دروغ جن سڑی سر تاسو معاملے کوئے، دروغ جن باندې اعتبار کوئے، دروغ جن سر سوک وعدے کئی، سوک سر معاملہ کئی. دروغ دا سے عیب دے چی دا انسان دا انسانیت نو باس. اڑو پا معاشرہ کے دروغ جن سڑی قدر نہیں، سوکی پر رجالو کے نشماری. دروغ عیب دے. او ماتا استعاردو کو دے سبحان لفظ مطلب دا دے چی دا تمام عیوب نبا باری تعالی منزہ او پاک منے. پاک بے سنگ منے چی دا یو عیب تریانم باری تعالی باندے ممکن ندے. زکا چی امکان ستوئی، امکان دیتا ہوئی چی کم شے ممکن وی داغد وقوع نا، داغد وجود نا محال نہ لازمی اگر تا ممکن ہوئی، او چی دا کم شے دا وجود نا محال لازمی گی اگر تا ممکن نہ ہوئی. رونو باری تعالی دا پارا عیوب ہر عیب نہ باری تعالی منزہ دے سا مطلب یعنی یو عیبم پا باری تعالی کے منل دا دا باری تعالی دا تنزیح خلاف دا. لہذا ہر عیب باری تعالی کہ یو عیب ممکن دے، ہر عیب ہر نقصان باری تعالی محال دے. چکے منین استحالہ شرعیہ یو لوی استحالہ شرعیہ لازم شو. گو رہی اسی خبر خودی کی ڈیری دی زمونگا دا درس نظامی کتابونو کے مسلم و ثبوت علامہ بہاری رحمت اللہ علیہ دری زائدہ مسئلہ ذکر کریا. اولا حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان سے فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ خو پہ دمر الوی کتاب لکلے سبحان الصبوح عن عیب کذب مقبوح. دا دلائلو یو انبار لگو لے اگا اخوانو دو ای کے خوڑیلوی تفصیل دے خوزے و خبر در تکو مو پلندو خبر ختمو. چکم سڑی دا عقیدی چی خدای لدروغ ممکن دی، دا عقیدہ دا چی وی نا دا خوی وصر چی خدای دروغ وی نا خو ممکن خودی امکان خوشتا او بیا دلیل سور کئی وی یرا که خدای دروغ نو ویلشی نو بیا خو با پی قادر نہیں، نو بیا خو با عجز ای کرا، نو عجز بلا دمشی. میں دے پہ وقوف تو گورا کہ بھئی عجز ستوئی، عجز خو عدم القدرت عما من شانه القدرت توئی. دا قدرت تعلق دا ممکنات سرئی دا محالات ممتنعات سر نہیں. نو عیب دا باری تعالیٰ دا پارا، کذب دا باری تعالیٰ دا پارا خود محالات نہ دے. نو دا امکان دا قدرت تعلق و سر سنگنا کہ دا قدرت تعلق و سر نہیں نو پدی بعد عجز نہ لازمی. خو بہرحال چکم یو سڑے فرض کا یو سڑے دا سیدے چاہا باری تعالیٰ دا پارا دا دروغ دا امکان قائل دے چی دروغ ویل ورل ممکن دی. دانا تو ہے کہ بلی یو سڑے راشی
او هغه ورته وایي چې یاره په دې قرآن کې دا فلانې آیت چې دی دا دروغ دی. یو کس د امکان قائل دی، بل راغی هغه ورته وایي دا دروغ دی، دا آیت دروغ دی. دغه مولا صاحب چې دا د امکان قائل دی دی به څه وایي؟ وی به خیر دی که نه یار، یې دي که نه دروغ دي که، ځکه چې دی خو د دروغو د امکان قائل دی او ممکن چې واقع شي نو څه محال خو ته نه لازمیږي، لہذا ده به ورته هسې خوله وازه کړي چې خیر دی که نه که واقع شو. نو په قرآن کې که یو دروغ ومنل نو مسلمان پاتې شو، دی به ورته وي خیر دی. او که سني عالمي اب ورته وی خیر نشته باچا، دا خو قرآن خو اصل الاصول دی، قرآن عظیم خو زمونږ د مومن به چې کوم رسیزونه دي دا غټول اصل الاصول دی. که په دکې دروغ را پیدا شو خو بیا خو په اصول شرعیو باندې په دلایل شرعیو باندې اړو ایمان پاتې نشو، نو ایمان به په چا راوړو؟ بیا په قرآن خو ایمان پاتې نشو، حدیث د هغې تشریح د په هغې ایمان پاتې نشو، نور د مذهب په خلکو باندې څه ایمان پاتې شو؟ نو ایمان خو یې دوړه که که نه، ځکه د امکان کذب عقیده ډېره پلیته عقیده ده. د دې عقیدې نه ځان بچ کړئ، د دې غوندې پلیته عقیده چې خدای نه معاف کوي، بیا پیغمبران پرېږده، اولیاء پرېږده، خدای کې هم دا عیب که څوک ممکن مني، د دې معنا دا چې کېدای شي چې خدای هم دروغ ووایي. کوم شی ممکني او ممکن د وقوع نه خو څه محال نه لازمیږي که ورونو. نو د داسې قسمه پلیتو عقیدو نه ځان وساتئ. او امام بخاری رحمت الله علیه که په آخر کې چې کوم حدیث را نقل کوي چې ګورې زما آخري خبره تاسو ته دا ده چې تنزیحات صفات سلبیه د باری تعالی په مخ کې ټول منې، د تمام عیوبونه به منزه منې، وبحمده بیا به ول صفات کمالیه منې، نو بیا به ایمان جوړ شي. او که دې کې نقصان راغی سلبیاتو کې تنزیحاتو کې نورونه که دا ټول صفات ولا بیا ومنې که نه خو بیا مسلمانېږي نه. الله جل مجده دې مونږ له د امام بخاری رحمت الله علیه په دې صحیح بخاری کې چې کوم احادیث را نقل کړي او دې مبارکو چې کومې خوارۍ کړي، الله جل مجده دې اجر او ثواب هغې ته په خبر کې ورکړي.